لنډې کیسې مې لیکلې دي. تاسو ته تر ټولو ښه شاعر او د تاسو د خوښې شاعر کوم؟ زه خو خپله چې ډیره زیاته خوښوم هغه د غزل برخه ډیره خوښوم، ځکه چې خپله مې خوښیږي. په اوس وخت کې شعر لیکل مهم دي؟ ما ته معلومه شوه چې ټول کسور زموږ د کور دی، زه ګیله نه لرم لتا او ټوله نو د عشق خواته تللی وم. سلامونه، هیله ده چې روغې خراغلاس درته ویو. ډیره مننه، تاسو ته سلامونه او تاسو د چینل ټولو لیدونکو ته سلامونه او مینه وړاندې کوم. ډیره ښه خبره ده. لومړی که د خپلو شعرونو په اړه راته وایي. ډیره مننه، تقریبا 115-130 پورې مې غزلې نظمونه او شعرونه لیکلي دي. ډیره ښه خبره ده. د شعر کومه برخه زیاته خوښوي؟ زه خو خپله چې ډیره زیاته خوښوم هغه د غزل برخه ډیره خوښوم، ځکه چې خپله مې خوښیږي او یو داسې فورم دی د غزل برخه چې په هغې کې نو یو صحنه ډیره ښه انځورېږي او کوم هدف چې دی هغه ستا په ډیر ښه شکل یې ترلاسه. پخوا مو ډیره شاعري کوله یا اوس ډیره شاعري کوئ؟ ځکه چې نظامونه هم بدل شوي دي، وخت هم تغییر کړی دی، ځینې خلک هم بدل شوي دي. باید یادونه وکړم چې پخوا مې ډیره شاعري کوله، ځکه نو زما اکثره شاعري چې ده عشقي شاعري ده او تقریبا 1.5 کال 2 کاله کېږي چې شاعري مې څه نا څه کمه شوې ده. کمه شوې څه چې بیخي مې تر ډیره نه ده کړې، ځکه پخوا مې ډیره شاعري کوله. پخوانۍ شاعري خوه د دې نه په عشق او دې شیانو ته ډیره سازواره. بلکل، پخوانۍ شاعري مې چې وه ټوله نو زم نه پوهېږم، بې اختیاره رانه شاعري کېده او ټوله نو د عشق خواته تللی وم، ځکه نو یو څه وو چې زه دې ته مجبورولم چې زه د شعر ولیکم او زه دې هغه خپل درد د شعر له لارې ورسوم یو چاته. په اوس وخت کې شعر لیکل مهم دي؟ بلې، ولې نه، په اوس وخت کې شعر لیکل ډیر مهم دي، ځکه نو یوازې په هره برخه باندې کار کولی شي. شعر لیکل اوسنیو وختونو کې ډیر، ځکه نو لپاره د یو ځایوالي لپاره د ځوانانو د روحیا د قوي کولو لپاره شاعر هغه څوک دی چې شاعر د ولس ترجمان دی او شاعري کول په اوس وخت کې نو ډیره ښه ده او ډیره په زړه پورې او موقع ده. د شعر لیکلو ته خلک یو هدف ټاکي، آیا تاسو دغه هدف ته رسیدلی یا د رسیدو هڅه مو کړې ده؟ بلکل، د کوم هدف لپاره چې ما شاعري شروع کړې او ما شعر لیکل پیل کړې، قلم مې راوچت کړې چې زه دې یو څه وکړم، هغې هدف ته رسېدلی یم او ترلاسه کړی مې دی او کامیابي مې ورکړله تر اوسه پورې. ډېره خبره ده. د نثر په کومه برخه کې مو کار کړی دی؟ لنډې کیسې مې لیکلي دي، یو ناول مې شروع کړی دی چې د پایله تر دې دمه چې څه په ما تېر شوي. یوه یادونه وکړم چې په ناول کې اکثره صحنې چې دي هغه نو حقیقي نه وي، خیالي وي، خو ما په دغه ناول کې چې ټولې حقیقي صحنې څه چې په ما تېر شوي هغه مې په کې راغستې دي. او یوه یادونه وکړمه چې نوم مې ورته ورکړی چې زه و تکلیفونه. نو دغه ناول تر ډېره حده پورې څه چې زما په ژوند کې تېر شوي هغه مې په کې راخیستې. که دا راته وایي اوس هم د اوسنۍ زمانې شاعران هم دي، پخواني هم دي، تاسو ته تر ټولو ښه شاعر او د تاسو د خوښې شاعر کوم یو؟ یوه یادونه وکړم چې داسې څوک نشته چې زه دې ووایم چې د دې شاعري زما خوښیږي، خو په ټوله کې هر هغه شعر چې ښه شعر وي هغه زما خوښیږي. داسې یو ځانګړی کس چې زه یې د شعرونو مینهوال یم هغه نشم یادولی. د هر چا چې ښه شعر وي د ټولو شاعرانو شعرونه زه مطالعه کوم. اوس خو چون فیسبوک دی په دغه کې نو ډېر لاسرسی کېږي، د هر چا شعر چې د په خوښ وي په کار دي وي هغه ترلاسه کولی شي. ښه شعر مې خوښیږي چې یو مثبت پیغام ولري. ځینې خلک چې دی شاعري د یو چا د تقلید او د هغه په مسیر باندې ځي، تاسو د چا تقلید کوئ؟ نه، کوشش دې باید وشي چې داسې شاعري وشي چې د چا په تقلید باندې لاړ نه شي، خو شاید یو ځای کې د چا په تقلید باندې تللی یم، ځکه دا دانش ویلی چې ټول زه د چا په تقلید نه یم تللی. شاید په یو ځای کې تللی یم خو په یو ځای کې نه یم تللی. په اوس وخت کې شعر په کار دی یا نثر؟ دواړو ته اړتیا ده، ځکه نو هم د شعر مینهوال زیات دي هم د نثر مینهوال زیات دي، خو ضرورت ته چې وکتل شي دواړو ته اړتیا ده، ځکه ځینې خلک بیا داسې دي چې هغه شعر نه خوښوي، یوازې نثر برخه ډیره زیاته خوښوي او ډیر زیات مینهوال دي. خو بیا چون ځینې داسې خلک شته چې هغه نو بالکل نثر نه خوښوي، نثر ویلو ته زړه تنګیږي، هغه بیا شعر خوښوي او د شعر ډیر مینهوال. سمه ده. تاسو یادونه وکړه چې زه عشقي شعرونه لیکم، نو که یو نمونه یې مینهوالو ته وړاندې کړئ.
یو څو بیت دي چې ورزه ورزه په مخ دیخه تا ته ژوند غواړم، ورزه ورزه په مخ دي خطا ته ژوند غواړم، مننه ورزه ورزه په مخ دیخه تا ته ژوند غواړم، خیر کملار شو جدا تا ته ژوند غواړم. او ما ته معلومه شو چې ټول کسور زمنګ د کور دی، ما ته معلومه شو چې ټول کسور زمنګ د کور دی، ز ګیله نه لرم لتا تا ته ژوند غواړم. او کپر دې ملک وی مزدوری وی او که هر څنګه وی، کپر دې ملک وی مزدوری وی او که هر څنګه وی، مننه کپر دې ملک وی مزدوری وی او که هر څنګه وی، زه خیر دې تیر بشي پما تا ته ژوند غواړم. ډیر علی او آرام نمکه نه يم راز بد ساتم گرانی، آرام نمکه نه يم راز بد ساتم گرانی، مننه آرام نمکه نه يم راز بد ساتم گرانی، حال بد نه رسوم ترچا تا ته ژوند غواړم. او په پیغمبر قسم پرب قسم په خولي قران، په پیغمبر قسم پرب قسم په خولي قران، په هر مانزه کې کړم دعا تا ته ژوند غواړم. او دا د تقدیر لیکو په دې به ماغزه نه خرابو، دا د تقدیر لیکو په دې به ماغزه نه خرابو، صبر کوم ګور آشنا تا ته ژوند غواړم. او که پښتونیار میلی ته لاړم خوشاله یم. یو یادونه وکم چې میلی نو په ننګرهار کې هغه ځای دی چې هلته نو اکثره لیونین تړل کېږي، نو دې خاطر مې دغه بیت ویلی دی، که پښتونیار میلی ته لاړم خوشاله یم، خو چې ژوند تریخ نشي داستا تا ته ژوند غواړم، ورزه ورزه په مخ دی ښه تا ته ژوند غواړم، خیر کملاره شو جدا تا ته ژوند غواړم. ډیر ډیر زیاته مننه چې موږ سره مو په خبرونه کې ګډون وکړو، او د خپل د غاګ د خوګو د خپل د قلم د لیکلو شیرونو څخه مو خبر کو. ډیر زیاته مننه. ډیر مننه لتاسو، مننه تاسو د چینل د ټولو لیدونکو، مننه، خوشاله اوسئ، کور مو آباد، ژوندي اوسئ. Thank you.